نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم صدق الله العظيم سورة الحجرات پاکشتم پارا ابتدائی آیت ندی دی سورت تا سورت الحجرات وی زکتی پدی سورت کی پسلورم آیت کی لفظ دا حجرات راغل دی سورت مدنی سورت تی دا ہجرت نبات نازل شوی دی اعتبار دا ترتیب قرآن سرا یو کم پنجوستم دی نازل دو پلحاظ سرا یو سلش پگم دی پدی سورت کی درکوعات اتلس آیتون دی مخی سورت سرا ربط او مناسبت دا دی چی دا مخی سورت پا آخرہ کی فضائل او صفات دا صحابو بیان شو او د دې صورت په شروع کې صحابه کرامت اولا او نور مومنان تا ثانیا آداب ذکر کی چې دا د کامیابی د پار اصول او شرایط د صورت اولنې رکوع کې الله پاک مومنان تا آداب ذکر کړي د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مجلس اولنی ادب دا ذکر کئی چی دا نبی علیہ السلام نا اڑاندی کی گئی ما اڑاندی با دا نبی علیہ السلام نا نزئی دویم ذکر کئی چی دا نبی علیہ السلام سر خبری کوئی نو خبری با تیزی تیزی نکوئی پا مزا مزا خبری با کوئی او دریم اللہ رب العالمین دریم ادب ذکر کئی چې کله پیغمبر علیہ السلام پکور کی او استاس و سرا سکار وی نو د بهر نو تچغ موهی انتظار وکي تر دې چې د خپل کار سغرض د پاره نبی علیہ السلام را اوزین او تاسو سره بیا خپل خدمت شریک بل ذکر کوي عمومي مؤمنانو چې کله تاسو خبر وروړي نو خه معلومات کوي دا غینه بعد بیا فیصله کوي اسینا چې د دروغ خبر د تچاروړي او په تکلیف کې واقع شي او بل الله پاک په مؤمنانو خپل انعام ذکر کوي چې تاسو په زړونو کې ایمان تاسو ته محبوب کو کفر گناہنا او فسق بی تاسو تابت او ناخوخ کرن تاسو کامیاب او ہدایت یافت خلقی او دا پتاسو باندی دا اللہ پاک دا طرفنا فضل نو دا آیتی کریمہ چکم کی پا مومنانو دا اللہ پاک انعام ذکر کیے گی دا دا صحابہ کرام دا فضیلت آیت د صحابه کرامو د جنتی کې دو دلیل دي او بیا د مؤمنانو خپل منځي اختلاف په باره کې الله پاک ارشاد ذکر کوي چې کله تاسو مؤمنانو کو جماعتونو کې اختلاف راشي نو نور مؤمنان راجم شي او د دواړو له جوړ او کې اتفاق ولا راولي کداغی نبادم یو فریق تجاوز کونو داغی تاسو مقابلہ اکی ظالم مخنیوی اکی تردی پوری چی آغد اللہ پاک حکم تغاڑ کی ظلمی کڑی نو بیا ټول مسلمانان داغ خلاف شي تردی پوری چی آغد دیتا تیار چی دا اللہ سا قانون دی وغی تغاڑ کی او بیا اللہ پاک فرمائی تاسو مومنان پا خپل منس کی رونئی نو خپل منس کی صلح اکری دا پتاز دا اللہ پاک برحمش دا دا رکو تقریبا مختصر خلاص اویلش اولنی آدم
نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه وړاندې کیږي ما د الله د حکم او د پیغمبر علیه السلام د حکم نه تجاوز مکوئ دې کې ستاسو د پاره کامیابی ده او دیم آیت کریمه خپل منځ کې تاسو خبرې کوئ د نبی علیہ السلام نه आवाज تیزوي ما شان نزول لدی آیت کریمه داسې یو پیر د نبی علیہ السلام مجلس تا د بنو تمیم یو وفد راغی چې دا وفد راغی نبی علیہ السلام مجلس کې ناست دي مشوره پدې شروع شو چې دی امیر څوک مقرر عمر فاروق رضی اللہ عنہ مشورہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ مشورہ دی مشورے ورکے ابو بکر صدیق سے مشورہ ورکے چی زمان کو خدار چی دی امیر دی حضرت قعقاع بن معبد رضی اللہ عنہ جوڑ داول امیر کے عمر فاروق رضی اللہ عنہ مشورہ ورکڑا چی زمان مشورہ دادا کہ اقرا بن حابس رضی اللہ عنہ داول امیر مقرر کے پدے کہ ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ عمر فاروق رضی اللہ عنہ تغصہ شو کہ تب ہر جے کے زمانہ خبر خلاف ورزی کی عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائل زمان کو ارادہ دانا چستا دا خبر خلاف ورزی کو پہلا مشورہ میں سیر پرک تاسو یو یاد کما بل یاد کما خو اراده دا نه کې تاسو مخالفت بل منس کی خبر تیز شوی فورا الله رب العالمین دا آیت نازل کی چې نبی علیہ السلام وړاندې به تیز خبر نه کوي اسنه تاسو اعمال برباد شي کله چې دوی دا خبر اورید آیت کریمه نازل شو بیا بدوی نبی علیہ السلام سره داسې خبرې په مزه کولی لکه پټي پټي خبرې چې خلک څنګه دون د نبی علیہ السلام او د قران کریم د حکم تابعدار آیت کریمه چې د نبی علیہ السلام د مجلس په موقع نازل شوی دی لیکن دا حکم د قیامت پورې ټول مؤمنانو ته عام دي څنګه چې د نبی علیہ السلام په جون کې داغه نه وړاندې به خبرې نه کوي بی ادبی به نه کوي د وفات نه بعد هم دا حکم دی چې د نبی علیہ السلام روضه مبارک سره به هم بی ادبی نه کوي شیخ التفسیر علامہ ادریس کاندیلوی رحمت اللہ علیہ فرمائی کہ سنگا دا نبی علیہ السلام پا جن کی داغ اڑان دی خبر کول ناجائز و بیدبی و تیز خبر کول وی دا نبی علیہ السلام دا وفات نباد هم دا روزی مبارک سر تیز خبر کول دا بی ادبی دا او بیا وی ذکر چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل روزه مبارک کی ژوندۍ دي زموږ د اهل سنت والجماعه سلور مذهب مسلمانانو عقیده ده نبی علیہ السلام د مدینه منوره روزه مبارک کی ژوندۍ دي یو پیرا عمر فاروق رضی اللہ عنہ په دور کې سکسانو روزی مبارک سرخوا کی خبر تیزی تیزی کولی عمر فاروق سے پاڑا رو صلی اللہ شد وی دا کم جئی وی جی دا طائف نراغلی وی خواہ چه دا طائف نراغلی نو مسئلہ دا دا چه دا روزی مبارک بی ادبی با نکوی دا آیت و تولوس او بیا او فرمیل که دا مدینی منوری وی تاصل بما سزا در کردو ولی دا پیغمبر علیہ السلام روزی سرخوا کی خبر تیز کو عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا یہ ورز پکور کی ناس تھا
ګاونډیانو په دیوال کې میخ ټکو فوراً جواب ورلېږو میخ به ټکو آیت کریمه ولوستو چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام وړاندې به تاسو تیز خبرې نه کوي نو چې دا دیوال ټکوي دا نبی علیہ السلام ته تکلیف ورکوي دیوال کې میخ نه ټکوي حضرت علی رضی اللہ عنہ خپل کور له کړکۍ جوړول ترکان ته وی چې کړکۍ با بهر جوړه کی او دلته به صرف ولګي ځکه دلته چې ټکار کې نبی علیہ السلام ته روزه مبارک کې تکلیف ملاوي چې تا درزار جوړ کړی روزه سره نو مسله دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روزه مبارک ادب داسې فرض لکه د نبی علیہ السلام په جون کې داغي ادب کول چې څنګه فرض او کنه یو سړی د نبی علیہ السلام به ادبی کوي یا د روزه مبارک کې به ادبی کوي نو په دې انسان الله جل شانه د طرف نه لعنت او غضب او د انسان د اعمالو بربادي او هلاکت چې کله مسلمان سلام د نبی علیہ السلام تزیین انتہائی کمال ادب سره به سلام کوي روزه مبارک کې سر بچه غنوي او د الله رب العالمین نظام تکو د روزه مبارک سره چې کم خلق خادمین ولال دي هغه دومره سخت چې معمولی غونته تیز आवाज ابستانه برداشت مرکز الجمهوریت ته تلو سلام کو نو لکه ګڼونه یو کس پکې چې شروع کی د تحریک لبیک د بریلیان د پنجاب جماعت الته چې شروع کی لبیک لبیک یا رسول الله لبیک فورا نغا پولیس والا چې کوم ولا غلش خبرونه کی سړی خطبو کو خاموش دا نبی علیہ السلام روزي سره دا چې ویلی ونی دا د پاکستان جلسه خو نه د چې مرد آباد او زنده آباد پکې لګي دا خو د نبی علیہ السلام روزه مبارک مسلمان چې تکلم جی انتہائی ادب سره سلام کوي خاموشی به اختیاري چې غیبالتا نه وي نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم یا ایها الذین آمنوا مؤمنان لا تقدموا بین یدی الله ورسوله تاسو مونږ کیږي د قول د الله جل شانه د نبی علیہ السلام د قول او د بیان او د عقیده ذات واتقوا الله تاسو یریږي د الله پاک نه ان الله سمیع علیم بیشک الله پاک اوریدونکو او فی ذات یا ایها الذین آمنوا مؤمنان لا ترفعوا اصواتکم تاسو چتوي بالآوازنا فوق صوت النبي دباسد آواز د نبی علیہ السلام ولا تجهروا له بالقول او تاسو چتوي تیز خبر مکوی نبی علیہ السلام سره په وینا کې کجهر بعضکم لبعض پشاندا تیز خبرو کولو د باز کسانو تاسو د خپل بعض سره بل منځ کې خبره تیز کوي دا چې نبی علیہ السلام سره نه کوي یو صحابي حضرت ثابت بن قیس رضی الله عنه دا د انصار صحابه کرامو خطیب د اواز قدرتی تیز چې کله آیت نازل شو چې نبی علیہ السلام سره په تیز خبر نه کړي باندې راځي نبی علیہ السلام مجلس ته نظم و یس نظم اخو خبر تیزی ز په خپل سوچ کې په مزه لګیم او غ تیزی وي نو چې تیزی خبر کوم الله خو ویل چې اعمال مو برباد شي نو چې نظم دغه نه وبچ سوروز نبی علیہ السلام نو لید لکه ثابت بن قیس شو وجهه خود دی وجنه راځي چې زما आवाज تیز د آیت نازل شوی دی چې خبره په مزه کوي نو اسنه ز خبره په مزه کوم او هغه وی تیزی आवाज می تیز اعمال به برباد شي نو جهنم ته بلار شو
نبی علیہ السلام تو فرمائے چنا ثابت بن قیس رضی اللہ عنہ دا جنتی دی و جہنم تنزی داغین بعد بیا مجلس ترات لو او نبی علیہ السلام سر بے خبری کو دون صحابہ کرامو دا نبی علیہ السلام ادب کو ان تحبط اعمالکم دا چی برباد بشیستا سو اعمال وانتم لا تشعرون حال دار چتا صبح نبیگی ان الذين يغضون اصواتهم بشکا کسان چیخ کت ساتیخ بلوازنا عند رسول الله بخواکی در رسول دا اللہ پاک اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى دا کسان دی چا اللہ پاک امتحان کری دا دوی پزرون دا پارا دا تقوى لهم دا دوی دا پارا بوی مغفرت بخنا واجر عظیم ولوی ثوابنا ان الذین ینادونک من وراء الحجرات بشکا کسان چی دی تا تاواز کی دا شات دا حجرونا دا شات دا کوٹونا بہر نچگی وحی چی روزا داخلک اکثرهم لا یاقلون اکثر دوی نپیگی والانہم صبرو کچر دوی صبر کڑیوی حتی تخرج الیہم تردی پوری چی تراوتی بی دوی دا پارا لکانا خیر اللہم دابر دوی دا پارا بہتروا واللہ غفور رحیم واللہ پاک بخون کی مہربان دی یا ایوہ الذین آمنوا مومنان ان جاکم فاسق بنبئن کچر تاسو تراشی یو فاسق یو دروجن سڑی پا یو خبر باندی فتبینون تاسو کو تحقیق دا خبر کو کئی ان تصیبو قومم بجہالت اسینا چی تاسو رسیگی یو قوم تا پنا پوہے سر تکلیف تو رسوی فتصبحو علا ما فعلتم نادمین پس تاسو بو کرزی پاس چی تاسو کم کڑیخ پیمانا وعلمو تاسو فیشی ان فیکم رسول اللہ چی یقینا پتاسو کی رسول اللہ پاک موجود دی لو یطیعکم فی کثیر من الامر کچر دا پیغمبر تابداریو کی پڑی رکارن استاسو کے لعنت تم خام خوابتا مشقت کے پروزی ولیکن اللہ حبب الیکم ایمانا لیکن اللہ پاک محبوب گردولی تاست ایمان وزینو فی قلوبکم او اللہ پاک استکڑی دا ایمان استاس پزرن کی وکرہ الیکم الکفر والفسوق والعسیان او اللہ پاک بد گردولی استاسو تا کفر فسق او گناہنا اولئک هم الراشدون دا خلق چی دیم دا ہدایت یافتہ خلق دی چی دا صحابہ دی فضلا من اللہ و نعمہ دا فضل دا اللہ پاک دی او نعمت دا اللہ پاک دی واللہ علیم حکیم و اللہ پاک زیاد علم و حکمت والا ذات دی وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ قَتَتَلُوا او کچریوی دوڑلی دا مومنان چی دی پخپل منس کے جنگ کوی فاسرحو بینہما پستاسو صلحو کی پما بین دا دے دوارو ڈالو کی فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا عَلَى الْأُخْرَى پس کچری بیا بغاوتو کو زیادتو کو یوی ڈلی دا دے دوارو پا دے بلا باندے فقاتل اللتی تبغی حتی تفیع الى امر اللہ پس تاسو ټول مومنان جنگو کی دا غڈل سرا چاگی بغاوت کر دی تردی پوری چی دا ڈل تیار شی رجوع کی دا اللہ پاک حکم تا فین پات کچر رجوع یا اکڑا فاسلحو بینہما بالعدل پس تاسو صلحو کئی پما بین دا دے دوار کے بے انصاف باندی و اقصد انصافو کئی ان اللہ یحب المقصدین بے شک اللہ پاک من اساتید انصاف کو ان کو سرا انما المؤمنون اخوتن بے شک مومنان روریان دی رون دی پخپل منس کی فاصلحو بین اخویکم پس تاسو صلحو کی پما بین دخپل رونو کی واتقوا اللہ تاسو یریگی دا اللہ پاکنا لعلکم ترحمون دا پارا دی چی پتا سبان رحم اکڑیشی واخر